اے ته خبري ستا د تلون وروستو اے ته خبري ستا د تلون وروستو ما خپل ټول خوخي هېر کړل ما خپل ټول خوخي هېر کړل وختان مې هم واړه کړل د ګوتمو شوق مې پرې خو موبایل مې هم مات کړو موبایل میں ہم مات کڑے خالی لاسونا گرزم خالی جیبونا گرزم اے تا خبری ستا تتلو نرستو مخبلی ٹول خواخی حیری کلی نہ بازارونو تزم نہ محفلونو تزم نہ چمنونو تزم نہ کتابونا گورم نہ نویز دکڑا کوم یو زائی مجلن نہ لگی اے تا خبری نو چالا وقت ور کوم او نسو کو وقت را کوی گونگے سونگے ناسی ما لگا یو بوت ہسی نخپل خپلوان پی جنم نسو کی یاران پی جنم نخوشحالی پی جنم نغم خادی پی جنم زکا چزل میں مات تے او دچا زل چ مات شی تکچ کو ری مات شی ایتا خبری ستارت لو نرستو مخپل طول خواہ خیر اکڑا خو دغه خیال کوما چې تب بیا راشي او دغه خیال کوما چې تب بیا راشي زما د زړه کور ته دا کور بیا آباد کړي خپل مینه باندې خپل خندا خپل ادا خپل ښکلا باندې زب بیا جون شروع کړم روخ په میته روخ په می بیا تازه شي په ما بیا اختر شي ما بیا سپندل زبا بیا اوخاندم زبا بیا کولے شم لوی لوی وختان با پریکدم سر کے بلا رو باسم اتر با پور اکڑم ستر کے با تور اکڑم گڑی با بیا پلاس کڑم گتمے با بیا را واخرم لکہ دمخ کے بشان خمل کار روزگار با کوم جون تا با جون دو آیم زان تا با زان ہو آیم یاران با اوپی جنم خپلوان با اوپی جنم خلا با خپل اکڑم دنیا با پدی امید پایم پدی امید جوندیم پدی امید جوندیم اے تا خبری ستا دتلو نرستو مخبل ٹول خواخی